ملګرو نن د سره خپل یو زوړ نظم چې د کتاب د سرخط لاندې مې لیکلی او شریکوم په دې هیله چې خوښ مو شي. کاش چې زه کتاب وي ښکلی ستا د خوښې، کاش چې زه کتاب وي ښکلی ستا د خوښې، ستا په لاسونو کې وي ستا د نظر په وړاندې، تا ډېر به مینه مینه غلې غلې پاڼه پاڼه زه لوستلې. کله به زه د دې کتاب یو افسانه شم ښکلې، تا په رنګونو ډوب کړم چې دې تر لرې بوځم، چېرته چې مینه وي ښکلا وي پسرلي وي د ژوند، چېرته چې حسن وي شفق وي رنګیني وي د ژوند، په دې سرور په دې خمار د جذبې ولړزوم، شي سودایي د ځان سره به خاندې، داسې کتاب وي ښکلی ستا د خوښې چې تا سره به چې بل هېڅوک نه وي، په توره شپه په خاموشۍ کې ګله خوبونه لاړ شي ناکلاره چې شي، زه به شم ستا د خاموشۍ د تنهایۍ ملګرې د تا سره غږېدې. داسې کتاب وي ښکلی ستا د خوښې چې تل ستا مخې ته وي، ستا د نظر په پرخه زما هر باب ښکلی وي، دا ستا په ښه نظر وي چې ګل ګل هر ټکی وي، بیا دې په غوڅو شونډو تړمه پټی شمه زه د زړه اواز دې شمه، کله مې پورته کړي لاسونو کې اوچت مې واخلي، خپل بخت بیدار وګڼم چې دې لاسونو کې یم، د ډېره نازه زه ټالی ټالی شم، هغه لحظه مې نور نایاب کړي ګله، لاس کې مې واخلي په خپل زړه مې کښېږدي، زه ستا د زړه رضا ته ستا د سینې سره جغ نغمو ته غوږ غوږ شم، کله کړي سترګې پټې بیا په خپل مخ مې کښېږدي، زه ستا د مخ پرده شم کړمه دنیا نه دې پټ، ستا د ساګانو ګرمي ما لکه ګل غوړۍ وږمه وږمه جانانه شم په شعور دې خورا، بیا د رڼا د تخیل شمه زه داسې کتاب وي ښکلی ستا د خوښې، داسې نشه لرمه چې الله هوشم درله خوب درولم، ما د کټ سر ته خپل بالښت ته کښېږدي، یو ښکلي خیال سره چې توده شي زما احساس خوشحال شي په دغه ښکلي وصال چې تا سره یمه زه تا ته نږدې یمه زه، کاش چې وي داسې